خو به ډېره ښه باجه وغږوله. نو ډېره مننه ستاسو. ما ته یو سوچ راشو چې په ګل مینېدل څه وو؟ ځانونه مو هیره کړل. په ګل مینېدل څه وو؟ ځانونه مو هیره کړل. د امن د ښار خلکو فکرونه مو لمبه کړل او حالاتو راته لویه سرکشي کړه را په غاړه. حالاتو راته لویه سرکشي کړه را په غاړه. بلا بلا سرونه مو د خپو لاندې میده کړل. او جانانه جانانه چرته مونږ له هم تندو له شونډې راوړه. جانانه چرته مونږ له هم تندو له شونډې راوړه. مونږ څومره ارمانونه ستا د سره صدقه کړل. ملګرو یو ډېر دروند خوږ مشر را سره ناست دی، د سره خبرې کوم. ستړی مشې ماما، څنګه یې؟ خیر دی جی، الحمدللہ. تاسو نوم دی؟ زما نوم مختار احمد. او څومره وخت مسافر وشو؟ تقریبا 32 سال ته نږدې کېږي. 32 کاله دی؟ یا هو جی. ته څومره راغلی چې 32 کاله مسافر وشو؟ زه تقریبا 12 کاله عمر و زما. 12 کاله راغلی؟ 79 کې زه راغلی یم، 77 کې مونږ اسکول پرېښود، بس بیا به مو کال دغه سې تیر کړی دی. بیا دلته کې خیر سره راغلی. پښتنو ټول ژوند داسې دی چې لبو دغونو د منډو وختونه مونږ په مسافرۍ کې او په مزدورو بس کله کله به وشي دغه شان ته، کله کله وشي دغه شان ته. د هر چا په نصیب کې خو نه خو هغه خو به د متحد عرب امارات هم داسې نه نو زه خو اوله اول راغلم رسول خیمې ته، اوس شپږ میاشتې مې هغه ټایم کې دلته تیرې کړې وې، او بعد د هغې نه دوبۍ کې سیټل یو. سل په سله بدله شوې ده که نه؟ نو ډېره بدله شوې ده. ډېره ترقي وکړه رسول خیمه، یعنی ډېره بدله شوې. رسول خیمه څه چې ټول عمارت بدل شو او لکه ډېر څه پکې نه وشو. زمونږ شل کار وشو ماما، نه شلم پېښور په دې ایرپورټ باندې ځم راځم، هغه خو بچت نه شو خو اکس روډونه اکس نو پاکستان کې خو سیاسي لحاظ روانېږي نه، خو جو پاکستان کې خو اکثر چې مونږ صحیح کوو نو چې کوم سیزونه مخکې خون هغه اوس خراب شوي دي، لکه پېښور په خوست زمانه کې اوس هغه مزه نشته دی. لکه مونږ خپله عام پښتانه چې زمونږ کوم دین زیات ته نن سبا اسلام آباد خوښه کړي، پس وایي چې تنګول دي پېښور ایرپورټ باندې، ډېرې مسالې پکې مونږ ته په لاره باندې هم پېښېږي. خو دوی کې زمونږ مرګرې هغه یو شعر هم ویلی وو که نه؟ هغه یو ډېر مشهور شعر چې د جنت سپین اورو په اوس کې، د جنت سپین اورو په اوس کې یو کافر په سپینه ږیره مسلمان شو. نو ساحل صاحب یو شعر و پخوا چې ما درته وی اسلام آباد ته مزه څوک به دې کي یار د نظره یاره. نو مطلب دا دی چې اسلام آباد نه خپل وطن په ودانه و اباده و به بالکل امن نه پاره وکړو کې کوششونه کوو چې امن پکې راشي. دا ته ووایه چې ستا بچي شته؟ الحمدلله. نو ته چې له 12 کالو په عمر راغلی وای، 32 کاله مسافري وکړه، دا سبق دې ته راغلی؟ څه په هغه دې سبقونه وو؟ او الحمدلله وایو ما او وم په نه صافې نظر دی ان شاء الله. ته چې په ټوټه زیرا شي؟ بالکل. ته په ټوټه لر شي ته اسکول تور پچته نه ټاکي کې استاد او تاسو سره بالکل تاسو کړه او شته والي سب زمګره خیر سره خله تکړه دی او تاسو پښتنه کوي او نور مشران دي چې کوم ته تر دې خبرې احساس شته لکه نور پښتنو چې زمونږ بچي سبق وایي د خلاصي دار یو سبق ته نو سبق خو علم خو هر یو چې کوم دی خو رڼا ده. رڼا او په کار دی مونږ لا چې په خپل باندې لکه مونږ هو هغه دوران داسې و چې ډېر کم سبقونه ویلي دي او په دې ملک کې مونږ ته اوس ډېرې د هغې د وجې ډېرې کشالې پېښې شوې، سختۍ هم تېرې کړلې. او اوس مونږ له په کار دي هر یو رول له زمونږ هر یو مسلمان له او بل مونږ خاص کر پښتنو له چې زیات تر زمونږ د پښتنو رونه یا زمونږ د پښتنو بچي چې کوم دي دی د سبق په لحاظ باندې ډېر وروسته پاتې شوي دي، یا کم د دیهاتو علاقې والے دي نو هغوی ته داسې سهولتونه نشته دی. نو د هغې دپاره مونږ له په کار دي چې دا لکه زمونږ مشران یا زمونږ د کلي خلک یا زمونږ باندې څه دغه کېږي چې مونږ د هغې دپاره په دې 32 کاله کې داسې خو به هم راغلي چې تا ته به ځان ډېر بېوسه ښکاره شوي په وطن کې به داسې څه ستونزه مسله راغلي چې ته به دې رسېدلې چېته رسې شوي نو
الحمد لله داسې خو لکه داسې خاص واقعا نه شو، خو چې کوم په مشران وفات شوي دي او رسیدلي نه یو، انا په هغې باندې افسوس راغلی دی چې لکه کال پس دغه ځای خو مسله زیاتره یا د پاسپورټ وي د ویزې د چوټۍ چې کله هر کله دا مسله راشي نو دا سړی بیا لونه خفګان کې راشي، ولی چې په خپل وطن قبر باندې غم هم راشي نو د هغې د شا ډبلو د لسوکي په دې وطن کې خو ستا په خپل سر باندې دی. دا راته وایي تر دوه دېرشو کالو په یو ټکي کې راته وایي تر دوه دېرشو کالو مسافرۍ تجربه رسېدلې. نو تجربه زه تاسو زه مونږ خو یعنې ډېر قسم سختۍ هم تېرې کړې دي او تجربه دا راته وایي چې ځان ګډه کې ښکاري که تاوان نو چې د مسافرۍ حالات ته وګورو خو تاوان خو شکر الحمدلله وخت ډېر ښه تېر شو او لکه بچي زیاتره دلته کې ساتلي دي انو ډیر په دې مسافرۍ باندې پوه شوي په دې نه وي چې بچي راسره دلته کې او سخته خو وي د مسافرۍ خو ده سخته مشرانو به وي مسافرۍ د اوسپنې چړې چې چل نو دا هم په دغه دیسیز باندې چې د خپلو نه به لرې او یو غم کې ښادۍ کې داسې مجبوري به وي چې رسېدی به نه شي اندا به تا ته بیا افسوس دغې راځي چې ډېره مننه ستاسو د درنو خوږو خبرو ډېره مننه. د مشر خو ډېرې درنې خوږې خبرې ډېرې د کار خبرې وکړې ډېر په ګڼ شمېر پښتانه ناست دي تپوس د کومه په تاسو کښې د خوشحال بابا شعر چاله ورځي د رحمان بابا شعر چاله ورځي متل چاله ورځي څوک لاس پورته کولی شي ماله متل لا ځي ټپې خو ټولو پښتنو لور دي مونږ په پولو کښې ګرځو په پټو کښې ګرځو غر ته کښې ټپې کوو ټپه چاله ورځي ټپه وکړي دومره په ګڼ شمېر پښتانه ناست دي او دا یو ډېره عجیبه خبره ده چې نه پکښې د خوشحال بابا شعر چاله ورځي نه پکښې د رحمان بابا شعر چاله ورځي نه پکښې متل چاله ورځي نه پکښې ټپه چاله ورځي. دا د دې خبرې ډېر واضحه او ډېر لوی ثبوت دی چې پښتانه د خپلې ژبې نه د خپل کلتور نه دا لرې کېږي ورو ورو. دې کښې داسې نه ده چې چاله به نه ورځي کېدې شي په دا وخت ورته یاد نه وي خو بهر حال دا خبره ډېره د فکر مندای خبره ده. ما سره دلته کښې یو زلمی ناست دی ده سره خبرې تلیفون چې دی راته څه وایي. ستړی مشر وایم په خیر زلمی را سره ناست دی سره خبرې کوم څه دي نوم دی؟ محمد حسین فاروق. محمد حسین په تو خو شاعر ښکارې تخلص ته وشته؟ جی جی شاعر. او څومره وخت مسافر وشو؟ تقریبا څه درې نیم کاله. درې کاله نوې تازه ایله او که نه ماما دوه دېرش کاله تېر کړي وي ستا له درې نیم کاله وکړي ډېر سفر ده تر مسافرۍ له هم پاتې. او پښتونخوا کښې کوم ځای؟ پښتونخوا کښې صوابۍ. صوابۍ سبق ته ویلې؟ دلته څه کار کوي؟ دلته سټور سټور کښې. څه را ته یادېږي د خپل وطن نه ته څه را یادېږي؟ مازیګر ته یادېږي څه ته یادېږي؟ د خپل وطن خو د ټول نه مخکې زمونږ لکه د لبو دغه وخت دی خپا ګیمونه دغه هغه را ته ډېر یادېږي. د ملګرو خپلې یارانو محفلونه هغه را ته ډېر یادېږي. دلته خو هم شکر الحمدلله ډېر ښایسته ما دغه دی یاران دوستان شته او څه دوره دغه نه خو بیا هم سړي ته دغه کېږي محسوسېږي چې خپل تا لکه دې خبرې ډېر کمې دی چې ستا د لبو د دونو د منډو د سیند د غاړې او د مجلسونو د اترونو وختونه هغه تا په مسافرۍ ته راغلی دی نو څه ګڼې چې ولې مسافرۍ لکه وطن کښې کار نشته روزګار نشته نشته ولې نشته چې سړی څه هنر ورڅه کوي څه سبق یې پوره ویلی لکه ځان یې پوره کړی نو هغوی ته میلاوېږي ولې نه میلاوېږي هلته هم هر څه میلاوېږي خدای چې زمونږ خو لکه چا لسم کړی چا دولسم کړی یا چا څوارلسم کړی نو چې کورس مور سره چا نه کړی داسې ساده سبق ویلی آرټس کښې لکه داسې ویلی نو داسې کارونه یا پوچ کښې ته به ځي یا به پولیس مولیس ته داسې نوکاري کوي هغې ته څوک ډېره غاړه نږدي
نو خامخا بل دا ډیرو خلکو داسې خواهشي لکه د چې څوک راشي بهر نه دوبۍ نه انګلینډ نه امریکې نه دې ځای نه راشي نو دغه یې غسور دغه ته ګوري چې سینټ به ځان لګولي او خسته کپړې یې اچولي او خسته چپلې نو هغه سړی چې هغې ته ګوري سړی وایي چې زه به هم ځم دوبۍ ته چې لوی شي یا به دوبۍ ته ځم یا به انګلینډ ته چې دلته بیا راشي سړي ته پته لګي چې دلته څوک د کټوري لاندې دي څوک چرته دي نو بیا چې دلته راشي بیا سړي ته پته لګي چې هغه خپل وطن خو خپل وطن یې زه زما په زړه کې دا غي زه هم چې مسافر مې لګه غونته وکړه ډېر نه او زه چې خپل ملک مې ځان له څه کاروبار سره روان کړی یا دلته څه کاروبار داسې چې ما سره پوره لکه خپل فیملی پوره کور والے رسې پوره یا که دلته نه نو پاکستان کې داسې کاروبار چې بهر نه الله درمان پوره کړ تا خو شاعر مې مسافر اورول غواړي یا ولینا لومبه خو دوه شهر ته هم د اسې نصیحت غونته لري پښتنو ته اے پښتنو د یو بل قدر وکي اے پښتنو د یو بل قدر وکي په خپل کلچر په جبه فخر وکي او ګورې همت چې چرې بین لې ګورې همت چې چرې بین لې نن چې تر اخدي لګ وختونه په دې صبر وکي یو غزل لبل زبلار شم دنه لري بل وطن ته زبلار شم دنه لري بل وطن ته بیا به اوګي اوګي ګورې تش چمن ته تنهایی به د سبب د جړا جوړ شي تنهایی به د سبب د جړا جوړ شي هر طرف نه به خزان راشي گلشن ته چیران لاړې نو پتلو کې به مې نه یادوي چیران لاړې نو پتلو کې به مې نه یادوي د انتظار په تورو شپو کې به مې نه یادوي او وخت ډیر ظالم دی د یارانو د خندا په لیکي وخت ډیر ظالم دی د یارانو د خندا بدی کی ګوره د کلی په کوڅو کې به مې نه یادوي او یو زما یاد بل د روزګار غم به ډېر تنګوي یو زما یاد بل د روزګار غم به ډېر تنګوي د پردي خار مسافرو کې به مې نه یادوي او ستلې نظر مې اوس د مصر در بازار نه ځي ستلې نظر مې اوس در مصر د بازار نه ځي هغه د زوړ یوسف کیسو کې به مې نه یادوي ډېره مننه ستا د درنو خوږو ته چې سترګې تورم یې ما په ملنګ کې برومال پاکوي زلفې په زنګ کې نو